هلال د میاشتې لیدلو یو قاعده یو قانون ښودلی دی چې کله رمضان المبارک راځي نو د هغې دپاره اسانه طریقه چې هغه تعلیم یافته غیر تعلیم والا انپړه بنده په هغې باندې کار چلولی شي او د رمضان معلومات کولی شي او قمری میاشتو کې هیڅ تکلیف انسان ته نه پیښیږي چې کله رمضان المبارک دا میاشت رانږدې شي نو اسلام طریقه دا ښودلې ده چې د شعبان د میاشتې 10 ورځې پوره شي او یا میاشت ولیدلی شي نو د رمضان ابتدایي وختونه هغه شروع شي د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مسلک او مذهب دا دی چې د رمضان د پاره د فلکیاتو باندې په حساب کتاب باندې فیصله کول دا درست نه دی او صحیح نه دی ځکه چې د رمضان مبارک د میاشتې دپاره دغه 2 سیزونه هغه خاص کړي شوي دي یو د شعبان حساب کتاب اخیری ورځو کې 10 ورځې برابرول او اخر ته کتل او یا پسې ابتدا د رمضان چې میاشت هغې ته کتل دا یو معیار ایښی دی دا خبره هر بندله یادول پکار دی چې د رمضان د میاشتې دپاره دا میاشت لیدل دا ډېر ضروري وګڼي او ضروري دم چې کله میاشت ولیدی شي نو رمضان به شروع کیږي چې کله میاشت ولیدی شي نو اختر به شروع کیږي کم خلق چې وایي چې یاره ډېر لوی سړی د فلکیاتو باندې ماهر په حساب کتاب باندې ماهر دا علوم سره وي او د ده په خبر باندې اعتبار دا پکار دی که نه دی نو هغوی له اعتبار شریعت نه دی ورکړی د میاشت لیدلو دا لیدل دا ډېره ضروري ګڼلي دي او شهادت په دې کې ډېر اهم یو جز دی چې بنده په خپله باندې شهادت وکړي نو دته به د رمضان د شهادت او د میاشتې ابتدایي ورځې په هغې باندې فیصله بیا کېږي قوم به پرې خبرول کېږي او په خپله به دې د رمضان د میاشتې اهتمام شروع کوي که یو بنده وي چې دا میاشت لیدل ضروري دی نو دا په جهاز کې بنده بره وهیږي او دا میاشت وویني نو دا معتبر به وي که نه به وي نو دې دپاره دا خبره هم لازمي ده ضروري ده چې افق د دې دپاره یو اهمه مسله ده چې په افق باندې د دې نور پریوتو دا مغرب طرف د قبلی طرف باندې کم چې دا کناره ده د ماښام مانځه نه پس دا سوروالی وي او د سوروالی نه دقه ټیم کې میاشت ولیدی شي نو دغه یعنی د افق دغه وخت او دغه سوروالی دی نه پس بیا سپینوالی شروع کیږي او د دغه د آبادین اخیری اختتامی حد چې هغه آبادیم ختم شي او غرونه وي غرونه انسان چې ورته ګوري نو د غرونو اخوا بیا څه ورته نه ښکاري نو دغه علاقې ته افق ویل کېږي نو دا افق په دغه حالاتو کې او دغه ځای کې چې کله میاشت ولیدی شي نو دغه به معتبر وي او که بنده په جهاز کې اوچت شو او د جهاز نه د میاشت ولیدله نو دا به هغه وخت معتبر وي چې کله د دې انسان دا نظر د جهاز والا ته داسې نه وي چې دا جهاز والا دا انسان نه ویني او نظر هغه ته نه رسي که چېرته جهاز والا په نظر نه راته جهاز په نظر نه راته معلومېده نه نو بیا به هم دغه معتبر نوی که دغه بنده په جهاز کې کم ناست دی او د شهادت کو نو دغه شهادت په معتبر نوی شهادت معتبر دغه دی چې د انسان نظر آی ترسی
او تقریبا دا علماء د رؤیت هلال د جهاز په مسله کې چې د اونچایي خودلې ده ناغه بسونوي سونو چتواله کې تقریبا 20,000 فٹ بلندے باندی چې یو بنده اوخته په جهاز کې 20,000 فٹ بلندے اوچتواله دا جهاز شو او دی وی چې ما میاشت لیدلې ده نو شرعي لحاظ سره دا 20,000 فٹ په بلندے باندې اوچت خطل دا د انسان د نظر نه سړی ډیر کمزوري معلومیږي کم معلومیږي نو اعتبار ولا نور کولی کیږي نو په دې وجه دغه بندا چې جهاز کې ناست یو میاشت کتلې دي نو دغه لپاره اعتبار نور کولی کیږي دا معتبر نبی او دا میاشت لیدل دا ډیره ضروری ده اوس چې کوم آلات راوتی دي دوربینونه دې څه اعتبار دی دوربین اعتبار دی لور کولی کیږي په دې بنا باندې چې د بنده نظر کم دی او عینکی او چشمه اولګولي نو دا عینکو او چشمو دا پیدا دی چې انسان ته مخامخ سیزو صفاح کاری نو دا دوربین هم په دې اعتبار باندې صحیح دی چې مخامخ فضا کې صفائی راشی او میاش وتا مخامخ داغینا فضان اخوا او دا گرد و عبارنا دا دوربین دا اثر اوزی او میاش وتا خکارشی نو پدی اعتبار سر دا دوربین معتبر دی خدا افق پاندی دا میاش دیدل دا ضروری دا چې کله بنده فضا صفاوي او بنده وګوري د میاشتو تکل کې لګیاوي او میاش ګوري نو چې فضا صفاوا او میاش ولیدل شو نو دغه معتبره ونه کو دغه حالاتو کې یو بنده جهاز کې مخاطر او دغه سه حالات هغه ولیدل چې د فضا لاندې صفاوا میاش سړي ولیدل او برکس اوخته په جهاز کې او هم هغه سه میاش ولیدل فقط او الریډي فضا صفاوي زکه چت خطلې دي د ماحول ګرد او غبار نو دوه اعتبار بیا ورکول کیږي خود دې بلندې دا کم حد علماء خودلې دي 20,000 فٹ جتواله نو د دینه اوچت خطل دی له اعتبار نبی دا رنگی دا میاشتی لیدل دا سډیره ضروری دا آل دا ډیره ضروری دا فرض کفایه ده میاشت لیدل دا فرض کفایه دی یا خدای شعبان د سر حساب کتاب بوشي او د شعبان چې کل 10 برابر شي نو د اسلامی میاشتو کې یو 10 ورځ نیوي نو یو 10 ورځ بنی حسابيږي بلکې د رمضان ورځ به حساب شي او یا حکم میاشت ولیدل شو ناکه په یو کم شعبان باندې 29 شعبان باندې میاشت ولیدل شو نو معتبر دي ذکر شریعت اسلامی دو سیزونه د میاشتو یو خو 10 ورځ او یو کم 10 ورځ میاش اسلامیه 10 یا یو 10 دغه حد خودلې دي نو په دې اعتبار سره میاش لیدل دا فرض کفایي دي او هر مسلمان زنانا او نارینا دوی و میاش هغه ګوري کتل کیږي با د دې میاشتې مبارکي علماء فتاوی لیکلي دي چې د نجومیانو په خبرو به اعتبار نه کیږي دا رنګي چې کم کسان د ستورو ماهران دي نو داوی په خبرو باندې اعتبار نه کیږي ځکه حدیث مبارک راغلی دي تاسو چې روزه نیسه صوموا لرؤيته نو تاسو د میاشتې په لیدلو باندې روزه نیسه وافطروا او کوجه کوي نو د میاشتې په لیدلو باندې کوجه کوي نو دیو جن اعتبار هغه د میاشت لیدل ته ورکړی شوی دی او شهادت په دې کې ډیر ضروری دی شهادت گواہی په دې کې ډیر ضروری ده چې بنده په خپل باندې وایي چې ما میاشت لیدل نو دی به شاهد وګرځي د میاشت لیدلو
خپل باندې بنده میاش ویني نو دی شاهد شو نو اوس آیا دی په خپل حکومت چلی خلکو ته آرډر کوي کنه دی د پاره یو قاعده او قانون دی اسلامی قانون او سربرا چې کم مشر مقرر کړی وي نو هغه ته به دا فیصله کیږي او هغه بیا د میاشتې فیصله کوي هغه هم اعتبار کثرت لرور کوي کنه قلت لرور کوي سونه کسان او سونه تعداد باغ ګوري شد او غیر شد شهادت ها ناغه با شریعت چې کوم مشران مقرر کړی وي د کمیټې مشران نو په هغه باندې باغوي بیا فیصله کوي د شاهد شهادت گواهی هغه تبګوري دې کې اوس د معشوم د بالغ او د نابالغ خبره د واده کړی او د غیر واده کړی خبره دې ته به اعتبار وی کنه نو دې د پاره شهادت د پاره بلوغت دا شرط دی چې بنده بالغ وي نو کاغه واده کړی وي کني کړي خو چې کله دی بنده میاش ولیدله نو هغه به گواهی کوي او هغه به شاهد ګرځي د میاشتې د خبر ورکولو دپاره پر اډوانو باندې په ټي وی ګانو باندې کم خبر کیږي د څه حیثیت دی او کم اعلانات کیږي د دې څه حیثیت دی یا کم په خطونو باندې سوال جواب کیږي او دې څه حیثیت دی نو دی له ان شاء الله دې متعلق سبا ته خبره کیږي خو زمونږ نن ابتدایي خبره هغه د میاشت د لیدلو او دا رنګه سبا دې خبرې د میاشت سره متعلق دي هغه هم بیا ان شاء الله بیانو دې متعلق د چا شکوک شبهات وی سوالات هغه خپل پوری شي او الله پاک دې مونږ ته صحیح وینا او تاسو د اوریدلو او د عمل کولو توفیق را نصیب کړي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین